سیداری تل دغا خدمت کرده ده هر یتیم غریبی وسوی کپالت. السلام علیکم ورحمت الله دا خیر الناس ویلفیر ارگنائزیشن قابل قدر کتون کو زمون سسو گلون دا سیری چه آقوی صرف دا خیر الناس ارگنائزیشن نا طرف نا چه ور سرکم تاون موشی نا دا آقوی اغا دا کور خرچا چه ولی صرف پدی منده بلیگی زمون سر یو دا معشوم دا دې سره یو ماشوم رو رو هغه مدرسه کې دی نو د دې والد صاحب په کینسر باندې وفات شوی تقریبا د ډېر وخت نه چې کله وفات شو نو ارګنایزیشن یې ذمه واخیستله دوی ته ماهانه ورکوي 10,000 روپۍ د هغې سره سودیس چې صرف یو مور په کور کې یو سودیس پلار یې وفات شوی دی او د دې کور دومره فاصله مو خو دوی ته د روزګار ترتیب کاوه خو چونکې دی د سهار نه سکول ته ځي ماسپښین نه او بیا کور دومره لرې دی پیاده څومره سفر دی ستاسو کور ته دونی می ګڼو کې دا پیاده خپل کور ته کیږي په غر کې نو زما د دې ویډیو مقصد دا دی چې د دې سره زما یو پیغام دی تاسو ته چې دا لازمي نه ده چې دا د خیر الناس ویلفیر ارګنایزیشن په ترتیب دی ورکړل شي کوشش کوئ چې تاسو په چاپیرچل کې خاص کر یتیمان ځکه چې اجر په دې باندې ډیر زیات ملاویږي او عام سوالګری چې کم تاسو ته ملاویږي یا غا همت چې بیللې کم خلکو یې اغه نه چې کم یتیمان ماشومان پاتې شي لکه اوس انوشا چې کوم دا لکه دې غټ رون نشته دی یا نور څوک د کفالت نشته یا محسن چې نه رون لري نه والد صاحب نه نور داسې څوک شته دی چې دته په سر باندې لاس کې دي نو د دې خلکو کفالت رونو دا زمونږ یو دستوري ملګری چې هغه په ذمہ باندې اغستلی دی نو 10,000 روپۍ چې کمی دي دا دیو ته مونږ مهانه ورکو او 10,000 روپۍ چې کمی دي نو دا مونږ د میاشتې ورکو زما د پیغام مقصد همدغه دی چې تاسو کوشش وکړئ چې په خپل ژوند کې د یو ماشوم د تعلیم د تربیت ذمہ په خپل ذمہ باندې واخلئ او انشاءالله د دې سره الله تعالی برکتونه راولي د دې ستاسو په کاروبارونو کې ستاسو په ژوند کې به یو رونق راځي چې کله تاسو د نورو خلکو دپاره کوشش کوئ او په دنیا کې داسې یو څوک هم نشته چې هغه څه ستونزه نه لري څه مشکل نه لري نو امید دی چې زما د دغه میسج په مقصد باندې به تاسو پوه شوي چې څومره ستاسو نه کیدلی شي نو که یو که داسې زموږ سره هم بلاشې فیملیانې دي که د هغې ذمه هم څوک اخیستل غواړي نو زموږ د واټساپ همدغه نمبر دی د ادارې تاسو په دې باندې موږ سره کانټیکټ کولی شئ چې چېرته مې ښاد او آباد اوسئ په لوی الله سپارو والسلام.